د انعکاس میډیا ګرانو لیدونکو او اورېدونکو سلامونه. هیله درک روغ او د ژوند پر ټولو چارو به برلاس یاست. یو ځل بیا هم ستاسې په درانه حضور کې د مورې ته مې زړه کې د ناول له شپږمې برخې سره حاضر شوم. تمه ده چې دا برخه به هم راسره تر پایه واورئ. ارمان د هغې په ناروغۍ پوهېده، خو تمه یې وه چې ښه به شي، ځکه چې ارمان نور د هغې مینې ړوند کړی و. څنګ کې یې ناست و، بالښت یې غېږ کې نیولی و او زنه یې پرې ایښې وه. علي، ستا په حاصلولو سره ما د لومړي ځل لپاره بهار ولیده. څک څک له سترګو یې اوښکې توی شوې. د اوښکو په لیدو سره مې غږ پرې وکړ: واه ګل لالا واه، دا بهار صرف عالیه راوستی شي، زه یې نه شم. موسک شو، په مړوند یې اوښکې پاکې کړې او ویې ویل: و کوچنیه، هغه ګل دې یادېږي؟ هو، ولې نه، په څپېړه دې چې وهلی وه. هغه بیا وخندل: نه نه ګرانه، هغه خو زما مینه وه، هله راشه چې ښکل دې کړم. څنګ ته یې ورغلم او ښکل یې کړم. هغوی خور او ورور زموږ مینې ته په کتو خپله هم سره غاړې وتل. خوشحال وویل: ارمان بچیه. هو استاده، تاسې څه ویل؟ هو، کله چې سیروم خلاص شو بیا علي سره په چکر پارک ته ولاړ شه. تر څو تازه هوا واخلي. سبا له خیره مور دې له ځان سره راوله چې ستاسو دواړو کوژدن وکړو. په سترګو استاد ژوندی اوسي. کله چې سیروم په ختمېدو شو نو د هغې له لاسه یې ایسته کړ. بیا پارک ته لاړو. بیرته چې راغلو ناوخته و. شپه مو دوی کره وکړه. په سبا یې خپل کور ته لاړو. دا ځل وره ته ارمان ودرېد او ویې ویل: ور زه ټکوم. ومې ویل: سمه ده. هغه چې کله وټکوه نو مور مو راغله او ور یې راخلاص کړ. ده په لوړ غږ نارې کړلې: مورې موږ راغلو. هغه یې سینې پورې ونیوه او زه د وره په پرده کې پیچلی پټ شوم. د دوی خبرو ته غوږ شوم. مور ته مې وویل: اسیر چېرته دی؟ هغه حیران یو او بله خوا وکتل. ویې ویل: مورې هغه همدلته و. ارمان د باندې ووت او چیغه یې کړه: اسیره! ورو مې په شا وسکونډه: چیغې مه وهه، همدلته یم، اخ ودرېږه. ویې خندل. په چل کې مې له موره بیل کړ. په خندا مور ته ورغاړې وتم. اخ زویه، زما خو دې زړه ودراوه. زه پوهېږم مورې، له ارمان ډېر در باندې ګران یم. ارمان وویل: هو نو پټېدو به خامخا ګرانېږي. مور مو وخندل: دننه راځئ، زما نازولو، ما ته ټول یو شان یاست. ټکنده غرمه وه، لمر هم خوله لګوله. سم له واره یې په انسان خولې راماتولې. ښه و، مینا مو درلوده. هلته ټول سره کېناستو. مور مو په خپل لاس پوخ کړې خوندوره کتغه او ډوډۍ راوړله او په ډېر خوند سره مو خوړله. ارمان بیا خوله ګوړه ګوړه کوله. مور مو وخندل: زویه بیا څه خبره ده؟ ارمان په رپانده غږ وویل: مورې هغه نه ده مورې. څه هغه دغه کوي؟ خبره وکړه زویه. مورې د علي په اړه در سره غږېږم، آیا ستاسو خوښه ده؟ اخ زوی جانه، دا خو د خوشحالۍ خبره ده. زه هم غواړم د زوی خوښي وګورم. دوی په خبرو بوخت و چې حمید او عاقب هم راغلل. ټول سره خوشحاله ناست و. مور مو وویل: که الله تعالی ته منظوره وه سبا به له خیره د علي غوښتو ته ورځو. ارمان له خوښۍ مور په تندي ښکل کړه او په لوړ غږ یې وویل: جنتي شي مور جانې. هغې وویل:
زامنو الله تعالی مو راته ژوندي لره، ورځ مو په خبرو تېره کړه، اوس شپه هم په خبرو تېرېږي. هل نو پاسئ خپل خپل ځایونو ته ولاړ شئ، ناوخته دی، ویده کېږو. خاموشي خوره شوه. په کټ کې پروت وم، د اسمان ستورو سره مې ځانګړې مینه درلودله. لاس مې پورته کړ، په څو باتې ګوته مې شمیرل شروع کړل. په همدې سره خوب راغی او ویده شوم. سحر مو سباناری وکړ. عاقب او حمید کور کې له پلار سره پاتې شول او موږ درې واړه علي دوی کره لاړو. هلته مو د ارمان او علي د کوژدن خبره پخه کړه. زموږ د غریبو به څه خوشحالي وه، خو د علي کورنۍ لویه وه او په کوڅه کې ورته شور ماشور جوړ شو. چیغې او چکچکې ډېرې شوې، هرې خوا د خوښۍ نغمې خورې وې. دستمال یې راکړ، د مور سترګې مې وخلنې شوې، لاسونه یې لاپه کړل. یا الله، ستا ډېر شکرګزاره یم چې زما په کور کې دې نن د خوښۍ رحمت وورو. ارمان د خوشحال څنګ ته ورغی چې مشوره ورسره وکړي. که ته نه خفه کېږې، غواړم چې د خښتو په بټۍ کې کار وکړم او د خپلې کورنۍ لپاره پیسې پیدا کړم. د نانوۍ په پیسو مې ګزاره نه کېږي، زه به له ورونو سره په بټۍ کې کار وکړم. څنګه مو خوښه ده؟ خوشحال وویل سمه ده زویه، څنګه چې ستا خوښوي. ارمان غاړه ورکړه او مننه یې ترې وکړه. هغه وویل په الله تعالی مو سپارم، خدای په اماني سره وکړه. ارمان د وروستي ځل لپاره د علي څنګ ته ورغی او ویې ویل ورته زه خو ځم، نه پاتې کېږم، چې بیا راځم په سره ډولۍ کې به دې وړمه. علي وویل ته چې ځې په مخه دې ښه شه، ویرېږم په دې چې جدا به له تا یمه. ارمان وویل په خوله دې غبرګ لاسونه کېږده او داسې مه وایه ګرانې، زړه مې امانت دی، دا ځان سره وساته او ای خوږې مینه در سره لرم. علي وویل ارمانه، په زړه کې مې هسې یوه ویره ولوېده. ګوګل مې نه غواړي چې رانه لرې لاړ شي، دا چې ولې ویرېږم هېڅ نه پوهېږم. او ای ګرانه، بیا کله راځې؟ څه نشم ویلی، په دې الله تعالی ښه پوهېږي. زه عاجز یم، یوه ډالۍ مې درته راوړې، واخله. د دې تکمې په کېږاږلو سره به دغه کلمه درته وایي مینه در سره لرم علي، ډېره مینه. هېر مې نشي، یوه ډالۍ مې د ځان لپاره هم اخیستې، که ته وغواړې غږ به دې ثبت کړم. ضرور، ولې نه؟ مینه در سره لرم ارمانه، ډېره مینه. ګلابه ته خو ګل یې، پام چې عمر دې د ګل نشي. رښتیا هم مرګ نه مخکې دوی له خپل راتلونکي بېلتون نه خبر شوي ول. حال یې ورمنډه کړه او ورغاړې وته، په کړیکو کړیکو یې وژړل. ارمان اخ کړل لیونۍ دا څه کوي؟ موږ به همیشه سره یو ځای یو، پام چې نورې اوښکې تویې نه کړي. که ته داسې کوي نو زه به همت له لاسه ورکړم. بخښنه غواړم ګرانه، اوښکې زما په واک کې نه دي. په ژړغوني غږ یې وویل په خیره لاړ شي او بیا په خیر راشي. ارمان وویل ته هم په ځان پام کوه او ای ګرانې په وخت دوا خوره، انشاءالله ژر به راځم. په لوی الله دې سپارم، د خدای په امان. له همدې ورځې د دوی بېلتون شروع شو. ارمان او حمید د خښتو په جوړولو لږ څه پوهېدل، زه او عاقب نه پوهېدو. له کوژدنې وروسته د پور ختمولو لپاره به مو سخت کار کاوه. لسګونې شپې ورځې تېرې شوې. ورځ وروسته له هغې د علي خبر راغی چې هغه سخته ناروغه ده. کور کې ټول خپلو کې سره خواشیني شو. د دوشنبې ورځ ارمان ټیکهدار پسې
د هغه دفتر ته ورغی تر څو یو څه پیسې ترې واخلي او د علي پوښتنې ته ورشي. ټیکهدار په دفتر کې نه و. هغه د اونۍ په اخره کې راته بیا به یې مزدوري راکوله. ارمان بیچاره تش لاس بیرته د کار ځای ته ورغی. د خښتو کاري سامان سره زه ناست وم. په خوا کې مې د اوبو غاټ حوض او نږدې ژور دریابي کوهی هم و چې زه به ترې ډېرې وېرېدم. ارمان راغی و د کوهي تر څنګ کېناست. د بېلتانه اوښکې له سترګو بهېدلې. ومې ویل ګل لالا دا څه کوې؟ ته ولې ژاړې؟ هغه ځواب رانه کړ. خاموشه کوهي ته یې کتل. له ځمکې به یې تیږې ایستلې او کوهي ته به یې اچولې. څنګ ته یې نږدې شوم. د هغه مخ مې ځان ته راوګرځاوه او ومې ویل هی وروره ته ولې ژاړې او دې کوهي ته ولې زیر زیر ګورې؟ هغه په غمجنو سترګو وکتل چې له ورایه مې په زړه کې څړیکه پیدا شوه. صبر ولره وروره، الله تعالی به خیر کړي. ارمان پوهېده چې دا ځل به عالیه ژوندۍ نه پاتې کېږي. جیب ته یې لاس کړ. د زبند یې وایست. د تکمې په کېکاږلو سره ترې غږ پورته شو. مینه در سره لرم ارمانه، ډېره مینه. د هغه په اورېدو یې لپې لپې اوښکې تویې کړې او داسې یې وویل زړه مې په لاس کې ګرځوم، رانه سینه ورکه ده. خوبونه مانه تښتېدلي دي که شپه ورکه ده. له ډېره وخته مې د زړه زنځیر شړنګ نه کوي. د ډېره وخته له زړګي مې دروازه ورکه ده. کوچنیه زه نه پوهېږم له دې کوهي ولې ماته خوشبویي راځي. ومې ویل خوشبویي د څه شي وروره؟ اته ښه یې؟ نه، احساس مې بدل دی. هر څه راته نوي نوي ښکاري. ښه نو راځه چې کور ته ځو. زه له دې کوهي وېرېږم او تا ته خوشبویي ترې درځي. هله پاسه چې ځو. هغه رانه مخ واړوه. ورته په زاریو شوم. اخر پاسېد او کور ته لاړو. مور مو ارمان ته وویل زویه له ټیکهدار نه دې پیسې واخیستې؟ نه مور جانې، هغه په دفتر کې نه و. خیر زویه، الله تعالی مهربانه دی. ارمان اوښلنې سترګې اسمان ته کړې. په وچه ژبه یې وویل یا الله، ما خپل لاسونه تا ته لپه کړي. ته مې عرض واخلې، زما عالیه وژغوره، هغې ته روغ صحت ورکړه. له بېوسۍ په سترګو اوښکې روانې شوې. سر یې ښکته کړ او ویې ویل زه په تمه د سبا یم چې قسمت به مې بدل شي. هره سبا چې کله راشي د سبا نه مې نفرت شي. مور مو منډه کړه. هغه یې خپلې سینې پورې ونیو. چوپ شه زویه چوپ، نور نو ونه ژاړې، بس همدومره بس دی. د ارمان په لیدو مې زړه پرهر شو. مې ویل ګل لالا ته خو زلمی یې، ولې کم حوصله شوی یې؟ ګرانو اورېدونکو، دا و د مورې ته مې زړه کې د ناول شپږمه برخه. تر بیا او بلې برخې تاسې پر پاک، مهربان او سپېڅلي رب سپارم. لوی الله مو مل شه.